د جنابت په وخت کې کله چې سړی بې غسله سي، غسل پر واوړي، نو په دې وخت کې سلام کول، د سلام جواب ادا کول، خلکو سره ملاقات کول، خوراک کول، شک کول، هر څه جایز دي. خو خوراک شک به اول د واره په خوله او په پزه اوبه وګرځئ، بیا خوراک او شک کولی سي. نو دا په دغه کتابو کې راغلي دي چې هر څه جایز دي، سلام کول، د سلام جواب ادا کول او له خلکو سره ملاقات کول او خوراک شک جایز دي. قذافي رد المحتار صفحه نمبر 114 جلد اول، قذافي تترخانیه صفحه نمبر 162 جلد اول، قذافي در الفرائد صفحه نمبر 23، قذافي عالمگیری صفحه نمبر 38 جلد نمبر 1، قذافي فتاوا کاملیه صفحه نمبر 1. په دې ټولو کتابو کې داسې راغلي دي چې کله پر یو چا باندې غسل واوړي، یعنی په حالات جنابت کې هم د سلام چاته واچولی سي، هم د سلام جواب ادا کولی سي، هم د خلکو سره خبرې کولی سي او هم خوراک کولی سي، هم شک کولی سي.